سلام चाहिए खबर ही क्या كتاب الجهاد أبو حنيفة عن علقمة عن ابن بريدة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جعل الله تعالى حرمة نساء المجاهدين على القاعدين كحرمة أمهاتهم وما من رجل من القاعدين يخون أحدا من المجاهدين في أهله إلا قيل له يوم القيامة اختص فما ظنكم. څه مطلب شو دی حدیث؟ یعنی دغه کوم مجاهدین دي کنه د دوی خزي په دو خزو احترام ادو له شکل حفاظت میان دغونې په کور ده چې سره خیانت څه وکړي کنه قیامت کې ونه بدله اخیستل شي. دي کې أبو حنيفة عن علقمة عن ابن بريدة عن أبيه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا بعث جيشا أو سرية أوصى أميرهم في حاسة نفسه بتقوى الله وأوصى سوال تزون نغارت کو شروع کا وأوصى في من معه من المسلمين خيرا سورة مسلمانوں دو بني پام ساتا ثم قال أعزوا بسم الله في سبيل الله قاتلوا من كفر بالله. ثم قال أغزوا في بيس أغزوا بسم الله في سبيل الله قاتلوا من كفر بالله لا تغلوا ولا تعذروا ولا تغدروا ولا تمثلوا ولا تغدروا دي ولا تمثلوا ولا تقتلوا مسلما کوي بدا خواتي فغات ولا تقتلوا وليدا مشوم بنا مړ کوي ولا شيخا كبيرا بوډا س جنگ کې وإذا لقيتم عدوكم فادعوهم إلى الإسلام. اول اسلام دا ترګه مستحب ده کبه ته نه رسیدل ساره بیا واجب ده. فإن أبوا فادعوهم إلى إعطاء الجزية. فإن أبوا فقاتلوهم وإذا حصرتم فإذا حصرتم أهل حصن کبه کلینه تو شي ګر چا پیر حصار و چوي بیا أهل حصن فأرادوكم أن تنزلوا على حكم الله تعالى غد تسمو الله په حکم کو زیګو کنه فلا تفعلوا د سما کو ځکه چې الله حکم هوته ته نه معلوم کنه فلا تفعلوا فإنكم لا تدرون ما حكم الله ما حكم الله ولكن أنزلوهم على حكمهم ثم احكموا فيه بما بدأ لكم فإن أرادوكم أن تعطوهم ذمة الله فاعطوهم ذممكم وذمم آبائكم فإنكم ان تخبروا بذممكم کخپل وعده سموته کی ذمہ ده خو دا خبره کنه خو دی الله ذمہ موته کبه خو ګناه کی رسی کنه دغه د کافر ویلو چیرې مو تاسو مت پنارو کې کنه ذمہ نه خلی الله ذمہ دره چل گردی سنگی س بس مدد ونه چات شي ګناه دوه کی جهاد کی به خدمت وچتی کنه نه که تو خپل ذمہ موته کدو الله کا د دینه س الله ذمہ موته کی صحیح ده بالکل ماشاء وتغفر بذمه أهون من أن تحفروا بذمة الله في رقبتكم. وفي رواية فإن أرادوكم أن تعطوهم ذمة الله وذمة رسوله فلا تعطوهم ذمة الله ولا ذمة رسوله ولكن أعطوهم ذممكم وذمم آبائكم فإنكم أن تخفروا وذممكم وذمم آبائكم أيسروا. دي سما دا من حذف نه اخیری یو خدا کام خبره کنه فإن أرادوكم کچې تاسو نه وغوړي
تاسو نو غواړئ چې موږ ته ذمه دی الله رسول ورکوي ما یې ورکوي خپلې ویې ورکوي ذمه د الله او رسول خپلې بیا ویې ورکوي بدا څنګه وزم آبایکم فإنکم خو مور پلار چې شیار شي وله غوړي ورکه خیر ده ایسر دا که موته شي دا اسانه خبره اخفه ده هلکه ده قال أبو حنيفة عن علقمة عن ابن بريدة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المسلة شکل یې څه بېګاړ کې کافر د مړ کو به ونه غږونه کټکی کله بډۍ کله چې کله غوښې دي ضرورت انشاءالله یا کور ده تکلیف خو ته نه رسیږي قال أبو حنيفة عن إسماعيل بن حماد أبي وأبيه والقاسم بن معن وعبد الملك عن عطية القرضي قال عرضنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم قريظة قام فأمر جنگ کې مونږ نیولي وو که نه به یې بوتللو څه چکې کوي دا څه دي بالغ دي که نه دي بالغ خامخ دی فأمر بقتل كبارهم څه غټ کسانو کې مړه کوي وسبي صغارهم فمن انبت قتل فمن لم ينبت استحيا ابي ژوندی پرېږدولو صحیح ده وفي رواية قال عرضت على النبي صلى الله عليه وسلم فقال انظروا فإن كان أنبت فاضربوا عنقه وفي رواية قال عرضت على النبي صلى الله عليه وسلم فقال انظروا فإن كان أنبت انظروا فإن كان أنبت فإن كان أنبت اسمعنا كي رشنی شي ویښته سړی نو فضربوا عنقه بالغ شو که نه به قاتل کوي فوجدوني لم انبت ایمه وله نه ورشنه شي دی اجازات شته در کولو ولې که نه پاته یې نه لګي اوس بالغ ده نه ده بالغ ګیره میرې نه وي وفي رواية قال كنت منصب قريظة فعرضت على النبي سبي قريظة فعرضت على النبي صلى الله عليه وسلم فنظروا في عانتي فوجدوني لم أنبت فألحقوني بالسبي بس بندي كان خامخ أبو حنيفة وابن أبي ليلى عن الحكم عن مقسم عن ابن عباس أن رجلا من المشركين يوم الحندق قتل في الحندق فأعطى المشركون يخيفته مالا وآت المشركون دا كنا خو مشركون هم ویل دغه شي دا يخفته کڅوله يخيفته مالا بجفنة مالا بجيفته بیا سبب زيش بجيفة مالا كبجيفة فنهاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك سبب أحزي جيفة مرداري خاصة دي خالي سنة مشركان وچه فعاط المشركان دوير كي بجيفة بدالي كي مولي ويركو كان ازدا مول مارا خالي وانا توس مردارة سوير دي خالي دنا خطخ بنا خرسي مردارة جائزة نه بالكل. أبو حنيفة عن نافع عن ابن عمر قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم حيبر أن يباع الحمص حتى يقسم حوالي تقسيم کا بیا کا خرڅای خپلې سي. أبو حنيفة عن مقسم عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يقسم شيئا من غنائم بدر إلا بعد مقدمه بالمدينة مدينة روڑا غنا بدر
کتاب البیوع کتاب البیوع د څومره حدیث دی کتاب البیوع